یو داسې ذکر چې هغه ذکر ته د 10,000 نه د پاسه ملایکې حاضر شوې وي، او دویم د هغه ذکر دومره ډیر لوی ثواب دی چې د هغې د ثواب لیکلو نه ملایکې عاجزه شوې وي، او دریم دغه ذکر ته د اسمان ټولې دروازې خلاصې شوې وي. حدیث کې راځي، او دا حدیث امام بخاری راوړی دی، صحیح حدیث دی، د رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابي دی، رفاعه ابن رافع رضی الله عنه، دا وی دخلت الصلاة خلف النبي صلى الله عليه وسلم، زلی یو زل رسول الله صلی الله علیه وسلم پسې په مانځه باندې ودرېدلم، نو فعطست وی فرنجې مې وکړو، چې پر فرنجې مې وکړو په دغه ټیم کې رسول الله صلی الله علیه وسلم د رکوع نه پورته شو، سمع الله لمن حمده، دا یې ویل. نو ما ویل چې الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضى، دا كلمات مي ويل. وکله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم سلام وګرځاو، رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایلو من المتكلم، دا خبرې چا وکړلې؟ نو فارم القوم، ټول قوم خاموش شو، چا څه نه ویل. یو ځل رسول الله صلی الله علیه وسلم دا تفوس وکړو، بیا یې بیا وکړو. په دریم ځل ورته ما ویل چې فقلت انا یا رسول الله، ما ویل چې یا رسول الله ما ویل، او ما اردت الا الخير، زما بل اراده نه وه بلکې د خیر اراده مې وه. وی ما ته ویل چې کوم کلمات دی ویل، وی ما ورته ویل چې دا کلمات مې ویل چې الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضى. وی رسول الله صلى الله عليه وسلم راته وفرمایل چې والذي نفسي بيده، فاغ ذات مني قسمي چې زما روح داغه په قبضه کې ده، لقد افتضرها بزعة وثلاثون ملكا أيهم يسعد بها، دستا ذکر تا دستا دا پاسا دیر زر ملائک حاضر شولی، او دا یو بلنا مخی که دلی چه کم یو ملک با دستا ذکر رخلی و بر آسمان تا بخیجه اللہ تا، دا یو فضیلت. پا یو بل روایت کی رازی مسلم کی اگر روایت دی، پا آئی کی رازی عبداللہ بن عمر رتا ہوں پر روایت مانی چه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل عجبت لها، دي كلمات تما تعجبك، فتحت لها ابواب السماء، دي طول دروازه د اسمان کولا او شي دي ذکر تا. په یو دریم روایت کې د سر راځي چې د دې د لیکلو نه ملائکه عاجز شوي، د وجه د لوی والي د اجر نه، دومره لوی اجر لري. نو ملائکه ته الله پاک ویل چې ولیکې دي کلمات لا کما قالها عبدي، سی به تاسو دومره ولیکې چې څنګه هغه زما دي بنده ویل الله کلمات اغه شانی ولیکي، حتی یلقانی فاذیه، تر دې چې دا بنده بیا زما سره ملاقات وکړي، زما سره مخامخ شي، زول بدل ورکوم. یعنی ملائکه دا غي اجر نشو لیکلې، دومره لوی ثواب لرو. ملائکه حیران شو چې دا اوس موږ څنګه ولیکو. نو الله ورته وفرمایل چې صرف تاسو هغه کلمات ولیکي کوم چې د دې بنده د خلینه قرته راوتی دي، نور دا بنده چې کله زما مخامخ شي د قیامت پر ورځ باندې، نو زه به ولا اجر ورکوم، زه به ولا بدل ورکوم چې څومره زما خوښه ده. آسان کلمات دی. بیا دا کلمات چې کوم دی، دا ته په دغه ټیم کې هم شي ویلې، سمع الله لمن حمیده، ربنا لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. دارنګ یو حدیث کې کله چې انسان یو مسلمان تکبیر تحریم وایي، الله اکبر، کوم وخت کې چې موږ سبحانك اللهم داو، په دغه وخت کې دا کلمات شي ویلې، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. عام ذکر کې هم دا شي ویلې، بهترین کلمات دي، آسان کلمات دي، او ډېر